ये देखो और ये वीडियो हर इंसान को देखना चाहिए। ये हर इंसान के लिए देखना बहुत लाजिमी है। और ये देखो ये क्या हो रहा है और क्या कर रहे हैं, ये क्या हो रहा है भाई। और ये देखो ये हर इंसान के लिए, हर मज़हब वाले के लिए देखना लाजिमी है। यानी हिंदू हो, काफिर हो, मुसलमान हो, बरेलवी हो, देवबंदी हो, तबलीगी हो, हर हजरात को चाहिए कि ये इसको देखो और आखिर तक देखें भाई। आखिर तक देखेंगे फिर समझ में आएगा। जब तक आप मेरे वीडियो को आखिर तक देखेंगे नहीं, समझ में नहीं आएगा। और इसकी ये बात नहीं देखो कि ये है, ठीक है, नहीं, आखिर तक देखो और गौर से सुनो और कि ये क्या है, ज़रूर देखना। ये नहीं देखेंगे अफसोस करेगा कि हाय अफसोस, मैं इसको देख लेता, बहुत अफसोस करेंगे। और वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, हर इंसान तक ये वीडियो पहुंच जाए। आगे देखे भाई, अभी आपको पता चलेगा। ये वीडियो आखिर तक देखना है भाई, अभी देखना है ये अभी आगे देखें। यौखू सलूर मकासिद जिक्र गई, तौहीद, रिसालत, ईमान बिल कुरान, ईमान बिल आखिरत। तरगीब और की आखिरत था इंसाना तदबू सास किना माँ पैदा करे और ब्या चिकल पैदाशवी नु जड़ावे, ब्या ब चिकल मरी नु ब्या ब जड़ागानी वीर बई और ब्या चिकल पुर्तगी की नु ब्या ब जड़ाई नु दास्ता अंजाम दे नु वली अल्लाह सर शिरक अवली पमाल फ़ख्र गई अवली व दुनिया कावेरी और आखिरत तिजान नहीं करे। यासीन वल कुरानिल हकीम, यासीन न मुतशाबिहात न दे, यासीन खुदा आलिम ने पमाना मुराद दी बांधे। वल कुरानिल हकीम, शाहिद कुरान बा हिकमता। वल कुरानिल हकीम, कसम दे प हिकमत द कुरान। वल कुरानिल हकीम, कसम दे प कुरान ची हिकमत न डकते। शाहिद दे कुरान करीम ची हिकमत उनवाल दे। इन्नका लमिनल मुरसलीन, यकीनन तो पैगम्बरा लमिनल मुरसलीन द पैगम्बरान नए। इस बात द रिसालत कई रद्द पहा मुशरिकान व मुनकिरीन कि नबी अलैहिस्सलाम ते वे लस्त मुरसला तो पैगम्बर नहीं। अल्लाह पदी खबरा कसम खुरी, इन्नका लमिनल मुरसलीन, यकीनन तो गली गली शो नए। लमिनल मुरसलीन, खामखा द पैगम्बरान नए। अला सिरातिम मुस्तकीम, पलार ने गबांदे तुझी पकम जे वलाड़े दाने गलार दे। तंजील अल अजीज रहीम, तंजील राले गले दे दा कुरान करीम। अल अजीज हगा अल्लाह ची गालिब दे ज़बरदस्त, अर रहीम मेहरबान। रद्द पहा बचा ची इनकार दा कुरान पे। तंजील राने गले दे अल्लाह दा कुरान, तरफ दहा गजात अल अजीज ची गालिब दे ज़बरदस्त, अर रहीम मेहरबान दे रहम कौके। लितुनज़िरा कौमम मा उनज़िरा आबाउहुम फहुम गाफिलून। तो पैगम्बरी पनी गलारे औदा कुरान गालिब ज़बरदस्त हिकमतुन व रहमुन वाला बादशाह अता तला लिखल औसद पारा। लितुनज़िरा ची तबलीगो की, लितुनज़िरा ची ओ यराई कौमन हक़ कौम हक़ खलक, मा उनज़िरा ची निदी यरोली शिवी आबाउहुम मशरान ददी, फहुम गाफिलून नुदी ना खबर दी। लितुनज़िरा कौमन मा उनज़िरा आबाउहुम, मा नाफिया दा माजी करीब की द फितरत ज़माना की। ईसा अलैहिस्सलाम ने रुस्तु बल पैगम्बर अरब तनौ रहा नो अल्लाह कुल पैगम्बर तो हुई
لتنذر چې او یری دعوت ورکی قوما هغه خلقو ته ما انذر ندی يرول شوی آباهم مشران ددی فهم غافلون ندی غافل دی تیرو کی دی نا خبر دی تا نمخ کی دی تا پیغمبر ندی راغلے تما دی تا پیغمبر اولے گلے دی تا دعوت ورکا دی تا بیانو کا دی ہوئی روا او یا ما مصدری دا زکر چی عربو تا ابراہیم علیہ السلام راغلے اسماعیل علیہ السلام راغلے او رستو بیا دی شرک کړي دي لتنذر دعوت ورکا ير ورکا هغه خلق لرا چې دعوت ورکړي او انبیاء او مشران بدیلا فهم غافلون او دی تیرو کې دي فهم غافلون دی نا خبر دي او دی غفلت کې دي لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون یقینا ثابت شوی دا وینا د عذاب علی اکثرهم اکثر د دینا لقد حق القول یقینا ثابت شوی دا وینا د عذاب علی اکثرهم فزیاتو دی باندې فهم لا یؤمنون دی و ایمان نراوی الله وی دی باندې مہر جباریت ما لګولې ده ازل کی دا خبره شوی وا چې دی و ایمان نراوی دی تب پیغمبر بیان کئی او دی با اعراض کئی مخ باڑی پیغمبر بیان تب غوغ نک دی اغینا با فائدہ ناخلی ایمان با نراوڑی نو چکل ایمان نراوڑی نو اللہ پی مہر جباریت او لگاو چی دی با ایمان نشراوڑی لقد حق القول یقنا ثابت شوا وینا دا عذاب علا اکثرهم زیادو باندی فهم لا یؤمنون دی با ایمان نراوڑی वीडियो शेयर करो, लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए। अगर वीडियो पसंद आया है तो इन्ना जअलना फी अअनाक़िहिम यकीनन मा गर्ज़ोल दी पसटुनु ददी की अग़लालन तुक़ना अग़लालन ज़ंजीरुना फहिया नुदग़ा तुक़ना ज़ंजीरुना इलल अज़क़ानी तरज़न पूरी वई فهم مقمحون دیب سرونا پورته کړي فهم مقمحون دیب سرونا اوچت کړي الله وی د دې کافر وزو جهنم کې سټونو دا توقونه واچو نو دا سټونو وې دغه چې ځوړن پاتې شي او نه وکړه کېږي نه پورته کېږي جهنم کې به ول الله دا عذاب ورکړي او دنیا کی یو روایت کی راضی نبی علیہ السلام جمعات کی قرآن تلاوت کی یا موس کی ابو جہل یو گڑ رواغس چیزم د پیغمبر علیہ السلام سر شلو نو چکنا ورته نږدې شو او دا گڑی اوچت کو نو سټ سره لاس او گڑ اون خدل نو بیا لاس کته کېدنه نو بیا چې غړي چې واپس راغی نو گڑی کته وګړ بل کس دغه ګډ واغس چې زم نبی علی السلام سر شلو نو چې کله نږدې شو نو ورون شو سترګو یې کار پرې بل یو کس دغه ګډ را واغس او روان شو نو الله ورته یو لوی اوښ کاره کړ دا اوښ چې دی نږدې کېږي دا ورته خوله وازي نو دی په شا تښتي نو دنیا کې ورته الله وښول یا به جهنم کې الله دا عذاب ورکوي دا سټونه به داسې وران شوي لاسونه به ورسره نښتي او سټونه به پورته کېږي نه دغسې ځوړن به ولاړ انا جعلنا فی اعناقهم یقینا ما ګرځولي دي په سټونو د کافرو کې اغلالا توقنا فهي نو دغه توقنا الى الاذقان ترزن پوری وي فهم مقمحون دی بسرونه پورته کړي وجعلنا من بين ايديهم سدا غرزول می دی مخکی د دیتا دیوال سدن بند ومن خلفهم رستو د دینا سدن بند دیوال فاغشيناهم نو پردو کی می اچولی دی فاغشيناهم نو پټکړی می دی فاغشيناهم نو غافل کړی می دی فهم لا يبصرون دین ویني چار چاپیره بندونه دي دیوالونه ورته ولاړ دي نو ایمان په کې دند تلې نشي
وسواء برابر دا علیہم دی باندی انذرتهم یر ورکی دیلا ام لم تنذرهم یا نیری لا یؤمنون دی ایمان نراوڑی دی دمرا بدبخت دی چی دی منی اللہ مہر دا جباریت لگولے دے نو چار چاپیرا دیوالون دی او سٹونه پورته کړی دي نیولې دي لاندې نشي کته لاندې قران ته نشي کته سټونه پورته شوی دي تړلې شوی دي لاندې کې دې نشي چار چاپیره دیوالونه دي بندونه دي نو دې نشي ته ولا یاره کوي او کنه کوي بیان ورته کوي او کنه کوي دی ایمان درو انما تنذروا من اتبع الذکر یقینا تبع یری او ستا یره به فائدہ ورکي من هغه چالرا اتبع الذکر چې رواني قران پسې اتبع الذکر چې رواني نصیحت پسې ستا نصیحت او بیان تبلیغ به هغه چاله فائدہ ورکي چې هغه تینا فائدہ اخلي او هغه قبلي انما تنذروا یقینا یرستا فائدہ ورکی هغه چاته چې رواني نصیحت پسې قران پسې وخشی الرحمن او یریږي د رحمان ذات بالغیب دلیدو الله یې نه لیدلې او بیا هم په ایمان راوړې دي د الله نه یرساته فبشره نذیر ورکدلا بمغفرت د بخنه واجر کریم او د اجر عزت مند تو چې چاته دعوت ورکای بیان کوي او دې دنه فائدہ اخلي هغه پس روان دي او د رحمان ذات نه یاره ساتي نو دی سړیلا د بخنی زیر ورکا دی با الله بخي او دلبا الله اجر ورکي عزت مند انا نحن نحيي الموتى یقینا من ژوندکو مړو لرا ونكتب لكو ما هغه قدمو چې دی مخکې لګلې دي عملنا واثارهم او رست پریخي دي الله وي زما مړي ژوندکو او د هر انسان عمل چې د کم مخکې لګلې دي هغه می هم لیکلې دي او چې کم برستو کې هغه می هم لیکلې دي آثار هر هغه عمل خوي او کبد چې هغه رسولان پس نشان پری دي الله وی دما سره لیکته یو سړی جمعات ته راځي او کور د جمعات نه لري دی په هر قدم دل الله نیکی ورکي دغه د قدم نشان دا لیکل کیږي یو سړی ښه عمل کوي او بل ته د ښه عمل ترغیب ورکي په خپل موږ گزاره دی او بل ته د مانزه ترغیب ورکي او دغه په وینا یو سړی موږ شروع کی واثارهم الله وی دغه رستو عمل د ماولی کو دغه د مانزه ثواب د ترسو او دغه په وینا چې تا موږ شروع کو نو داغه ثواب هم د درسي او داغه عمل کی کمی نه راځي دارنګ یو سړی جمعه جوړي مدرسه جوړي څه قسمه نیک عمل شروع کړي او د مرګ نه وروسته نور خلق باغی رواني نو طریقه ته جاری کړه او خلق تر قیامت باغی روان دي نو دته به تر قیامت د فیض د اجر د ثواب رسي او دارنګ یو سړی بد کار شروع کی بدعت د ګناه کار د معصیت کار دمخانه دمتوب نو کده دنیا نه لاړ خود ته به داغي ګناه داغي وبال داغي عذاب رسي انا نحن نحيي الموتى یقینا ژوندکو مړي ونكتب لكم ما هغه قدمو چې دی مخکې لګلدي واثارهم رستوي پریخي دي نو انسان ځان له رستو هغه عمل پریدا چې داغي نشانات داغي آثار باقی پاتې شي او تا د مرګ رستو داغي ثواب رسي لکه حدیث کې راځي درې قسم عمل دا صدقه جاریه ده یو دا چې انسان عالمي او د شاګردان غني نو کده دنیا نه لاړ شي نو د ثواب رسي دارنګ یو سړی خپل نیک زوی پریدي ولید صالح او د نیکی دینداري او د څه قسم عمل کوي نو بلار ته ثواب رسي یو دریم دا دی چې انسان ځان د بار صدقه جاریه پریدي جمعات مدرسه یا بل یو نیک کار او داغي صدقه جاریه د بس روانه نو مرنه رستو دا ثواب د درس دي ته وی واثاره
ونكتبو من لیکو ما هغه قدمو چې دی مخکې لیکلي دي وآثارهم او هغه عملونه چې دی رستو پریخي دي وكل شيء هر یو شی هر یو عمل احصیناه ما شمار کړی دی احصیناه ما راګیر کړی دی فی امام مبین په لوح محفوظ کې فی امام مبین په علم د الله کې هر یو شی د الله په علم کې لیک دی محفوظ دی شمارل شوی دی د دې اجر یا د دې ګناه دا به انسان درسي الله به د دې بدلی ورکي یا به سزا ورکي वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। जब आप शेयर करेंगे और लोग देखेंगे, जो कुरान पाक का एक आयत सिर्फ सुन ले कि मेरे रब ने कुरान पाक में ये फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 1000 रकात नफलों से ज़्यादा अजर देगा। वैसे तो हम लोग नाचने और डोलने और गानों का वीडियो तो बहुत शेयर करते हैं, शैतान कहता है शेयर करो, लेकिन दीन की वीडियो, कुरान पाक के तर्जुमे का वीडियो या कोई मसले का वीडियो शैतान हमें नहीं छोड़ता। इसलिए सबसे दरख्वास्त है, ईमान वालों को ईमान की बातें पसंद होता है, ईमान वालों को नफ़ा देता है और ईमान की बातें शेयर करते हैं।